د چترال په مستوج سیمه کې د پوځي چارواکو او ځای مشرانو ترمنځ جرګه شوې. جرګه کې په سیمه کې د سیاحت د ودې، د موسمي بدلون سره د مبارزې او په سوله ییز توګه د عامو انتخاباتو ترسره کولو په اړه په مؤثره تجویزونو اتفاق شوی دی. بکخیل ټي ډي پي کیم کې د کمانډینګ افیسر په مشرۍ کې د مشرانو سره جرګه شوې. جرګه کې په سیمه کې په روانو پرمختیایي پروژو او د مقامي خلکو د ستونزو د هواري لپاره مؤثره تجویزونو خبرې اترې شوې. د جنوبي وزیرستان سکاوټس کمانډر د ګورګورۍ د ځمکې د شخړې د متاثرینو په کونډو کې د ګنډلو مشینان ویشلې او د هغوی یتیمانو ته یې د ویړیا تعلیم ورکولو اعلان کړی. د مومند ضلع غلنۍ سیمه کې علم ټول دپاره تر کمپین لاندې د تحصیل په کچه تقریري مقابلې ترسره شوې، چېبکې د مومند رایفلز کمانډر د غونډې برخوالو او پوزیشن هولډرانو ته سندونه او انعامونه ورکړي دي. د شمالي وزیرستان په غلام خان تحصیل کې د امنیتي ځواکونو په ملاتړ د آګاهۍ د سیمینار ته بیا کړی شوې وه، چېبکې ځایي خلکو ته د پولیو، ملیریا او ډینګي د مخنیوي په اړه لیکچرې ورکړل شوې.